سبين قرآن استا سرا مؤمنا دا سبين قرآن استا سرا مؤمنا دا دا غام و اقرار دي دا غام و لوزن دي دا غام و اقرار دي دا غام و لوزن دي بسم الله الرحمن الرحيم د منار اسلامي راديو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند د قران کریم د ژباړې پروگرام شروع کیدونکو دی زه ګل احمد توحیدی وړاندې کوم کیم الله رب العالمین دې زموږ استاد سره فیری وړو ګرځي سورۃ الحدید وشتم پارا اتلسم نمبر آیات ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم يقينا صدق كون كسر صدق كون كزنانا واقرض الله قرضا حسنا او چې قرض ورکوي الله تعالی ته قرض په اخلاص سره يضاعف لهم ولهم اجر كريم زیات کیدی بشي دا قرض د پاره د دوی ولهم اجر كريم او د دوی د پاره ثواب عزتمند دي د اتلسم لمبرات کې ورستو د زجر او تخويف نه بخلا وته بشارت او ترغيب د انفاق کوونکو ته المصدقين د تاکید د پاره صیغه د مذکر او مؤنث دواړه ذکر کړی دلته المصدقین والمصدقات دارنګي تعبیر د تصدق او د قرض دواړه د پاره ترغیب دی په اول تعبیر کې اشاره د نظر کولو مسکینانو فقراو ته او په اقرض الله کې چې دی په دویم تعبیر کې اشاره د لحاظ کولو د الله تعالی ته بغیر د ریا او سمعت و غیره نه ځکه چې ریا او سمعت سره د انسان صدقات او دارنګي د هغې نیکۍ خرابیږي نو نسم لمبر آیات دا د مومنانو یو قسم چې هغې ته صالحین او نیکان خلق ویلی کیږي هغه خو ذکر شو په اتلسم لمبر آیات کې اوس په دې نسم لمبر آیات کې باقي نور اقسام د دغې ایمان والاو ذکر کوي چې هغه رسول دي صدیقین دي او شهدا دي او د دې لپاره زیر ذکر کوي الله عز وجل او دا اقسام د هغې خلکو دي چې هغوی سعادت او نیکبختۍ کې وړاندې شوي دي او د دې نه وروسته به بیا د هغه خلکو حال هم ذکر کوي چې هغه بدبخته خلک دي اشقیا دي اشقیا نو دې آیت کې الله د هغې خلکو حال بیانوي چې هغوی نیکبخته خلک دي سعادت کې واقع شوي خلک دي والذین آمنوا بالله ورسوله او ها کسان چې ایمان یې راوړی دی په الله تعالی او په رسولانو د هغه باندې اولئک هم الصدیقون دغه کسان چې دي دوی صدیقین دي رښتینی خلک دي والشهداء او شهداء دي عند ربهم فنز درب دوی لهم اجرهم ونورهم دوی د پاره ثواب دوی دی او رڼا دوی ده والذین كفروا وكذبوا بآياتنا اولئك اصحاب الجحيم او ها کسان چې کفر کړی دی او دروغجن ګڼي آیاتونه زمونږ الله وی دغه کسان جهنم والا دي شهادت کون کی په توحید او رسالت سره دویم شهادت کون کی په ورځ د قیامت په خلکو باندې په دعوت او تبلیغ سره دریم دعوت او بیان کون کی په دنیا کې څلورم معنا چې دی قتل کړی شوی عبد الله په لاره کې په دې کې دا ټول احتمالات جایز دي والذین کفروا په دې کې ذکر د اشقیاو دی او دا په طریقې تقابل سره ذکر کړی دی مخکې د نیکبختو خلکو حال د دې والذین کفروا نه وروسته چې دا د بدبختو خلکو حال کفر پکې دی او تکذیب د الله په آیاتونو دا صفت په دې کې دی دوی به جهنم لځي بې مخکې الله فرمایل دوی لپاره اجر د دوی دی دغه ایمان والاو ته او د دوی رڼا ده وروسته الله فرمایي اولئک اصحاب الجحیم کافرانو لپاره جهنم دی د اجر او د رڼا الله فرمایي اعلموا انما الحیات الدنیا پوه شئ ټولو خلکو یقینا ژوند دنیوي لعب ولهن دا خلوب دی او مشغله ده وزینت و تفاخر بینکم او ډول دی او لوی کول دی په منځ خپل کې و تکاثر فی الاموال والاولاد او سیالی د ډیرو مالونو او د اولاد ده اوس الله د دې مثال بیانوي کمثل غیث د دې مثال چې دی په شان د حال د فایده مند باران دی اعجب الکفار نباتو چې خوشحاله کړي زمیندارو لره بوټي د هغې ثم يهيج فتراه مصفرا
بیا وچی نو توینی هغه زیړ ثم یکون حطاما بیشی زری زری وفی الاخرت عذاب شدید او الله فرمایا په آخرت کې عذاب سخت دی و مغفرت من الله و رضوان او بخشش دی طرف د الله تعالی نه او رضا د هغه ده و ما الحیات الدنیا الا متاع الغرور او نه دی ژوند دنیا مگر سامان د دوکې ورکوونکي الا متاع الغرور مگر سامان د دوکې ورکول دی ژوند دنیا په دې کې هغه څلورمه طریقه د ترغیب الانفاق ته اشاره ده حاصل دا چې د دنیا په مالونو کې هیڅ فایده نشته بلکې د دنیا مالونه زر فنا کیدونکي دي نو ضروري خبره دا ده چې په دې سره مغفرت او جنت وګټئ چې هغه مال مصرفول دي د الله په لاره کې په دنیا کې بیا اعلمو په دې کې تزهید په دنیا دی په پنځو طریقو سره او په دې کې هغه احسن ترتیب ذکر شوی دی الحیات دنیا نه مراد چې سامانونه د دنیا دی یا عمر د دنیا دی چې انسان ته په وړوکوالي کې هر یو شی چې د هغه د لوبو سیزونه ښکاره کیږي بیا چې لږ لوی شي نو ټول سیزونه ورته تماشې او مشغلې ښکاره کیږي چې ځوانۍ ته نږدې شي یا ځوان شي نو د ډول او دارنګې د ښایست دپاره چې دی هغه بیې ونیسي او ورسته محبت ورسره شروع کړي چې کله انسان بیا پوخ عمر ته ورسیږي نو په دې سیزونو سره په یو بل باندې بیا فخر او لوی شروع کړي دنیا کې بیا چې بوډاوال ته ورسیږي نو په مال باندې حرص شروع کړي او د هغې په جمع کولو کې کوشش کوي نو دغه د انسان عمر په دې پنځو حالتونو کې تیر شي بیا ورپسې مرګ او فنا د انسان له راشي نو د دې وجه نه دا یې په طریقه د مثال سره ذکر کړل الله عز وجل که مثل غیسن حاصل د مثال دا دی چې باران وشي نو بوټي ښایسته پیدا شي بیا وچ شي بیا د هغې رنګ بدل شي نو بیا زری زری شي او بوستې نه جوړ شي دارنګې انسان اول چې پیدا شي نو څو زمانې پورې تازه او خوشحاله وي بیا ورباندې د دنیا غمونه شروع شي نو وچیږي وچیږي او رنګ یې زیړ شي او بیماری ورباندې راشي بیا بوډا شي نو مړ شي دنیا سره مینه نه ده په کار ځکه الله فرمایي وم الحیات دنیا په دې جمله کې د ماقبل لپاره سبب ذکر کوي یعنې محبت د سیزونو د دنیا انسان لره په دوکه کې اچوي نو دغه پنځه حالات اعجب الکفار په دې کې غوره دا ده چې مراد دې نه کافران دي ځکه چې اعجاب تکبر ته ویل کیږي او د دنیا په سیزونو باندې تکبر کول د کافرانو کار دی یوویشتم لمبر آیات ورسو تزهید فی دنیا نه ترغیب د آخرت ته یعنې د دنیا د ژوند او د مال په ذریعه مغفرت او جنت وګټئ هغه څنګه هغه دا چې دا مال د الله په لاره کې مصرف کوي نو جنت به حاصل کوي الله فرمایي سابقو الی مغفرت من ربکم وړاندې شي د یو بل نه بخشش درب ستاسو ته و جنت عرضها کعرض السماء او جنت ته چې وسعت د هغې په شان د وسعت د اسمانونو دی والارض او د ځمکې دی اعدت للذین آمنوا بالله ورسوله تیار کړی شوی دی هغه چا لره چې ایمان راوړي په الله تعالی او په رسولانو د هغه باندې اعدت تیار کړی شوی دی للذین آمنوا د پاره د خلکو چې ایمان راوړی وي بالله بالله وانی و رسولی و پر رسولان دا غبانی ذالک فضل الله یؤتیه من یشاء دا فضل د الله تعالی دی ورکوی الله تعالی غشا ته چو غاړي والله ذو الفضل العظیم و الله تعالی خاوند له فضل له ذالک فضل الله دا دلیل دی چې جنت په فضل او رحمت د الله تعالی سره حاصلی او دا غي د پاره سبب چې د ایمان او عمل صالح الله تعالی ګرځولې دی کله چې انسان کې ایمان او عمل صالح پکې وي جنت لوزي او دې خلکو له الله عز وجل جنت تیار کړی دی ما اصاب من مصیبه فی الارض ولا فی انفسکم نه رسیږي هیڅ مصیبت په ځمکه کې او نه په ځانونو ستاسو کې الا فی کتاب من قبل ان نبراها مگر هغه دې په تقدیر کې چې هغه د الله رب العالمین لیکل دي مخکې د موجود کولو د هغې نه من قبل ان نبرأها ان ذلك على الله يسير یقینا دا په الله تعالی باندې آسان دی په دې آیات کې اصل کې پنځم موجه ترغیب الی انفاق ده مال ذکر مصرف کوي چې ستاسو نه الله عز وجل چې مصیبتونه او مشکلات لري کی کبه انسان وهم وکي چې مالونه خرچ کول په کار نه دي بلکې مصیبتونه د مخکې نه په تقدیر کې مقرر دي هغه په مالونو سره نشي دفع کېدلی نو د هغې دفع الله عز وجل چې دی په دې کې وکړه دفع د وهم دلته فی الارض قحط و وبا او ګرانی او سیلابونه او زلزلې او فصلونه خرابېدل دا ټول مراد دي ولا فی انفسکم مرضونه او دارنګې فقر او غریبي او دارنګې د اولاد مړ کېدل تنګسیا د ژوند وغیره الا فی کتاب دا دلیل دی چې تقدیر صرف علم د الله تعالی نه عبارت نه دی بلکې ورسره لیکل دي په لوح محفوظ کې
نو سوک چی تقدیر نه انکار کوي یا کتابت د تقدیر نه مانی بلکی صرف علم د الله تعالی مانی دا دوار آخری باطل آخری دی او پا باطل آخری که دا خلق مبتلا دی اگر چی پا دوارو که فرق شتا دی این ندالک علالله یسیر پا دی سرام وهم دفع کوي چی اللہ تعالی پراتلون که حالاتو بانی سرنگ علم لري او دارنگی دا بشمار سیزون سرنگ ولی کل پا دی جمله سر جواب اکرو چی دا اللہ تعالی دا علم و قدرت وړاندې چې دا آسان دی ځکه چې الله ډیر قدرت والا دی او عالم ذات دی نو دا په مخلوق به انسان نه قیاس کوي چې مخلوق لا ډیر شیان ګران وي نو کنی الله له به هم ګران وي نن نه لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم دا عقیده د دې دپاره ده چې غمجن نشئ په هغه نعمت چې فوت شي ستاسو نه لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم او لوی و نکڑی باغ نعمت چی درکڑی دی تاستا اللہ چکم نعمت درکڑی دی پدی لوی شروع نکی والله لا يحب كل مختال فخور او اللہ تعالی نخو خوی هر زان لوی گرنن که او خپل ستای نکون که سوچ ده زان ستای نکی نو پدی که جه دی ایمان بی تقدیر چی تقدیر بان ایمان لرلی داغی فیده ذکر کلا اول فیده دارا چی دی انسان نس نعمت فوت شی چاگه عافیت روزی صحت مال وغیره ده نو داغی پسی دا انسان خفگان نکوی او دا انسان دی زان سردا وی که دا شی زما دا پارا مقرر وی نو زمان انا فوت کی دلو خدا زما دا پارا مقرر نو زکه فوت شو دا اللہ پا حکم دوی ما فیده دارا چو ولا تفرحو یعنی چاته چې نعمت حاصل شي او رسي چې عافیت دی پراخې د مال دا وغیره په هغه بد انسان لوی نه کوي بلکې او بوای چې دا زما په کوشش او مهنت سره نه دی حاصل شي بلکې د الله تعالی ماته مقرر کړو والله لا يحب كل مختال فخور دا ذکر د صفات او قبیح هو دی چې دا پیدا کیږي د انکار د تقدیر نه بیا په منځ د دواړو کې فرق په ډیر وجو سره دی اول دا چې مختال هغه دی چ خپل ځان لوی غنی او فخور هغه چې بل چا باندې خپل لوی ښکارا کوي دوی مدا چې ځان ته د لوی په نظر سره ګوري نو مختال دي او چې نور خلکو ته پسپک نظر سره ګوري نو فخور دي الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل الذين يبخلون دا هغه کسان دي چې شومتیا کوي ويامرون الناس بالبخل او حکم کوي نور خلکو ته په شومتیا کولو سره او دارنګ په بخل سره ومن يتولى فان الله هو الغني الحميد او چاچ مخو ګرځونو یقین الله تعالی غبي حاجت دې استایل شوې داسه جده بخلا او ته تقدیر نه منون کو ته چاغي تقدیر نه منې نو هغه اثر د دې په دې ځانونو کې خاره شوې دي يبخلون د عام دې بخل کول په علم او په مال او په احسان کې دې ټول ته شامل دي بلکې ابن کثیر ویل دي منارف ويامرون الناس بالبخل یعنی خپل هم گمراه او نور خلق هم گمراه تبلی دوال او مدل لکه سوره منافقون کې او هم دا مسله ده اوم لمبر آیات لقد ارسلنا رسلنا بالبينات لقد ارسلنا یقین لګلې دې مونږ الله وي رسولنا رسولان خپل بالبينات بخکاره حکمونو سره وانزلنا معهم الكتاب والميزان او نازل کړی دی موږ د دوی د ملګرتیا لپاره کتابونه او د تللو سیز والميزان او میزان د تللو سیز ليقوم الناس بالقسط د دې لپاره چې ودرېږي خلق په انصاف سره وانزلنا الحديد او الله یې موږ پیدا کړی دا وسپنه په آسماني تدبیرونو سره فيه بأس شديد شفاغی کی سامان د جنگ سخت دی و منافع للناس او نور نفی دی خلق لرام وليعلم الله من ينصره او د دې د پاره چې ښکاره کړي الله تعالی هغه چا لره چې مدد کوي د هغه او رسوله او د رسولانو د هغه بالغیب سرد نه لیدلو نه ان الله قوی عزیز یقین الله تعالی قوت والا زورور دی په دې کې ترغیب د جهاد ته په طریقې دعوت بالکتاب او په قتال د استعمال د حدیث سره او د دې دواړو فیدې الله عز وجل ذکر کړي بیا دلیل نقلی د نوح علیه السلام ابراهیم علیه السلام عیسی علیه السلام نه چې دې ټول دغه طریقه وه بیا زجر دی په بدعت د رهبانیت سره بیا ترغیب دی کتابیانو ته په ایمان راوړل په آخري رسول باندې په حصول د دوچند اجر او په حصول د فضل د الله تعالی سره بیا دې آیات کې چې دی والمیزان د دې نه مراد هغه کتاب چې هغه میزانو د پار د فرق د حق او باطل یا د دې نه حکم دی په عادل سره یا خو کتاب ته مراد قرآن ليقوم الناس بالقسط حاصل دا چې رسولان اول دعوت کوو خلکو ته په کتاب او په سنت سره د دې دپاره چې خلک په دین د توحید او د اسلام باندې پاخه ودرېږي
وانزلنا الحديد مناسبت دمخ کی جملے سر داری اول خود دعوت دے پہ کتاب و سنت سر اور پسی قتال کول لی پہ استعمال دا آلات دو اسمین سر دا دے و جناول فیدہ دے پہ فی ہی بعث شدید سر ذکر کرو مراد تین آلات دا جنگ جوڑول دی پہ ہر زمانہ کی چی سمر اسباب دا جنگ دی نو دو اسمین جوڑی گی او دا دے ترتیب تا ابن کثیر ہم پہ تفسیر کی اشارہ کرے دا و منافع للناس پہ دے کردی رسزن تا اشارہ دا چو انسانی جن کے پکاری گی جدین ډیر شان جوړیږي تب تی جوړیږي ترخص تی جوړیږي آره تی جوړیږي چاړه تی جوړیږي چاقو او دارنګي داس نور شان آره تی نه جوړیږي آره د وسمن ولقد ارسلنا نوحا اوس د اجمال نورسو تفصیل دی او دا دواړه خاص ذکر کړل ځکه چې دعوت په طریقه درت د مشرک درې نبی اشاریه یو او د دې په اولاد کې الله عزوجل پیغمبران را لېږلي دي نوح علیه السلام دویم پلار د بشر او ابراهیم علیه السلام خو هغه د انبیاو او د رسولانو پلار ولقد ارسلنا نوحا و ابراهیم او یقینا لېږلې ده موږ نوح علیه السلام ابراهیم علیه السلام وجعلنا الله ورکړل موږ فی ذریتهم النبوته په اولاد د دوی کې نبوت او پیغمبري والکتاب او دارنګې او کتابونه فمنهم مهتد نو بعض د دوی نه هدایت موندونکي دي وكثير منهم فاسقون او ډېر د دوی نه چې دی پوره نافرمان دي ثم قفینا علی آثارهم برسلنا بیا الله وی پرله پسې ولېږل موږ د دوی نه وروستو رسولان الله وی برسلنا رسولان زمن وقفینا بعیسى ابن مریم او په دوی پسې ولېږلو موږ الله وی عیسی زوی د مریم واتیناه الانجیل او ورکړی و موږ هغه ته انجیل وجعلنا في قلوبهم الذين اتبعوه رأفة ورحمة او الله واچ ولا منغا پزرن دا کسانو کی چه دد تابعدارانو نرمی او بلبانی او رحم کول ورهبانیت ابتدعوها ما كتبناها عليهم او پگودونو کی کیناستل چنی وی جوړ کړیو دوی ما كتبناها عليهم دا طریقه نو فرض کړی الله او منغا پدوی بانی ورهبانیت ابتدعوها او په ګډونو کې کېناستل چې دوی د ځان نه جوړه کړې وه دا طریقه ابتغاء رضوان الله مګر لټول د الله تعالی د رضا فما رعوها حق رعایتها نو دوی لحاظ ونه کړو د هغې پوره لحاظ د هغې فآتینا الذین آمنوا منهم اجرهم نو ورکړه الله موږ هغه کسانو ته چې ایمان یې راوړی وو د دوی نه اجرهم ثواب د هغوی وکثیر منهم فاسقون او ډیر د دوی نه وو پوره نافرمان دا آیت هم د مخکې تفصیل سره متعلق دی اعلی آثارهم اشاره ده چې دین د ټولو یو دی او هغې دین ته به د ټولو دعوت کوو او آخري په ټولو کې زموږ د نبی سلم نه مخکې چې د هغه عیسی علیه السلام دی هغه هم ابراهیم علیه السلام په اولاد کې د طرف د مور نه وو او د دې تخصیص یې دې وجنه کړی دی او ده په ډېر محنت او کوشش سره خپله مجاهده او کوشش کړی وو وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة فدی کی اشارہ دا درې فریقو د نسوارا ہوتا روایت کی دی چې په دوی باندې داسې بادشاهان مقرر شول چې هغوی د دوی په دین کې تحریف وکړلو نو د هغوی په مقابله کې یو فرقی قتال شروع کړو تر دې پورې چې هغوی شهیدان شول دویمې فرقې صرف دعوت او تبلیغ شروع کړلو نو هغې په ارو باندې اره کړل او په اور باندې وسوځل درېیمه فرقه چې دی هغه غرونو او غارون ته لاړل د خپل دین د حفاظت دپاره او د الله تعالی بندګي کوله ابن کثیر ویلي دا حدیث اگر چې په دې کې چې داود ابن محبر راوی دی چې وضاع دی بی اعتبار دی لیکن د دې تقویت کړی شوی دی ببل سند سره چې ابو یعلی راوړی دی نو معلومه شو چې رأفت کې اوله فرقه چې قتال کوونکي وو مراد ده او په رحمت کې دویمه فرقه چې هغه دعوت کوونکي وو او درېیمه فرقه چې دی په رهبانیت سره مراد دی و رهبانیت ابتدعوها په دې کې دوه توجیه دي اوله دا چې رهبانیت کچیر په دوی کې جایز وو نو بیا مراد د ابتداع نه چې دی هغه کیفیت او طریقه بدلول نه او مقصد بدلول دي او دې ته بدعت اضافي ویل کیږي لکه دین کې یو شی وي او ته ورته طریقه بدله کی دویمه توجیه دا ده چې رهبانیت په دې کې د اصل نه منه وو نو دا بیا بدعت چې دی هغه حقیقي بدعت دی فما رعوها زمین رهبانیت تراجی دی یعنی دوی پر رهبانیت که در اللہ تعالی در رضا حسلول اغه پری خود دا اغی لحاظ یو نکرلو او دو دنیا د حصول دو پارا ذریعی و گرزولا دو دی دو پار چی خلق دوی مریدان شی او دا اغی نه هدایا و تخفی و نظرانه ای راجع مکلی او دوی با بی اغی لحس به حق نبیانو دویم احتمال دا چی استثنا منقطع دا او دا پا دویم توجیبان بنا دا
یعنی چې رهبانیت د اصل نه ناجایز و، معنا دا چې رهبانیت موږ دوی لره نه جایز کړی، لیکن په دې باندې موږ فرض کړی و د الله تعالی رضا حاصلول په طریقه د جهاد او دعوت په ماراوها بے رحبانیت چې دی په لغت کې ویره کول ته ویلی کېږي، لکه په دې قول کې وضمم الیک جناحک من الرهب، او په اصطلاح د قرآن کې د الله تعالی نه ویره کول او د هغې ویره هغه دا چې د الله عز وجل د منهیاتو نه ځان ساتل، و ایا فرهبون، لکه په دې قرآن کریم کې راځي. او په عرف کې چې دی هغه دا دی چې د الله تعالی د ویرې د وجې نه د خپل دین د حفاظت دپاره غار ته یا صحرا ته تلل، او دارنګې د هغه مباحو تلذذاتو نه چې دی ځان ساتل او د الله بندګي کول. او په دې کې دوه حالتونه دي، یو حالت د ضرورت شرعي د وجې نه جدایي اختیارول دي، لکه فتنې ډېرې شي او جهاد او دعوت بالکل انسان نشي کولی، او په خپل دین باندې ویره راشي نو په داسې وخت کې د خلکو نه ډډه کول او صحرا یا غار ته تلل، او دې ته فرار لدین او هجرت ویلی کېدای شي، لکه د اصحاب کهف او دارنګ حدیث د ابو سعید خدری رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې نږدې ده چې داسې وخت به راشي چې غوره مال د مسلمان به ګډې بېزي وي، او د باران ځایونو ته به بوزي سرون د غرونو ته چې هغلته بارانونه کېږي، هلته به تیښته کوي دی او د خپل دین به د فتنو د خلکو نه بچ کوي. لیکن په دې باندې رهبانیت اطلاق لغتن یا مجازن دی، په شرع کې دې ته رهبانیت نه ویلی کېږي. دارنګې غار حرا ته تلل د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخکې د قرآن د شروع کېدلو او د نبوت نه. دویم حالت بغیر د ضرورت شرعي نه د خلکو نه جدایي اختیارول او عبادت کول او په ځان باندې تکلیفونه او دارنګې مشکلات تیرول، دا زموږ په شریعت کې قطعا دا منع دی، لکه په حدیث د مسند احمد کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی هر امت دپاره رهبانیت دی، او رهبانیت د امت زما جهاد فی سبیل الله دی. الله فرمایا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله، ای ایمان والا ویره کوئ د الله تعالی نه او ایمان راوړئ په رسول دغه باندې. الله فرمایي یؤتکم کفلین من رحمته، نو در بکړي تاسو ته دوه انډې د رحمت خپلنا، ویجعل لکم نورا تمشون به، او پیدا بکړي تاسو ته رڼا چې ګرځې به تاسو په هغې سره، ویغفر لکم، او بخښنه به وکړي تاسو ته، والله غفور رحیم، او الله تعالی بخښنه کوونکی رحم کوونکی دی. هر کله چې حال د کتابیانو مخکینۍ یو ذکر کړی شو په مخکې آیات کې په دې قول سره چې وکثیر منهم فاسقون، نو په دې یاد کې هغوی ته دعوت الی الرسول ورکوي د پاره دی چې د فسق نه بچ شي، ځکه د پیغمبر تابعداري کې انسان د فسق نه بچ کېږي. یا ایها الذین آمنوا، د دې نه مراد چې دی هغه زاړه مؤمنان دي چې په موسی او عیسی علیهم السلام باندې ایمان راوړی دی او په زمانه د آخری رسول کې موجود دی. اتقوا الله مراد دې نه د آخرې د شرک او تثلیث او تشبیه نه ځان ساتل دي، کوم چې د یهودیانو او نسوارا او د ځان نه جوړ کړي دي. کفل په اصل کې ها زړې شړې ته ویلی کېږي چې د اوښ په شا باندې غوړولی شوي د پاره دی چې انسان د سوارلۍ په وخت کې د هغه نه ونه غورځېږي، او بیا ویلی شوي دي چې برخې او حصې د ثواب ته چې انسان لره د بدبختۍ نه بچ ساتي هغې ته ویلی کېږي. او مراد دی نه دلته چې دی کفلین دو چند ثواب مراد دی. ویجعل لکم نورا، مراد دی نه هغه نور دی چې هغه په قرآن کریم سره حاصلېږي په دنیا کې په علوم د قرآن کریم سره، او په آخرت کې هغه دی چې په دې صورت کې هغه دوه کرده ذکر شو په دولسم او نولسم نمبرات کې. تمشونه به مشي نه مراد چې په دنیا کې ژوند تیرول موافق د قرآن او سنت سره دی، او په مشي کې اشاره ده زیر دنیاوي ته چې ستاسو دین به غالب وي او شهرت او عزت به مو هم په دنیا کې وي. نهشتم نمبرات په دې یاد کې درې توجیهات دي. لکه لا یعلم اهل الکتاب، د دې لپاره چې پوه نشي کتاب والا، الله یقدرون علی شیء من فضل الله، چې دې قدرت نه مومي په هیڅ څیز باندې د فضل د الله تعالی نه. وان الفضل بيد الله یؤتیه من یشاء، او یقینا فضل خو په لاس د الله تعالی کې دی، ورکوي هغه چاته چې وغواړي، والله ذو الفضل العظیم، او الله تعالی خاوند فضل لوی دی. بیا په دې کې اوله توجیه دا متعلق دی د مضمون د آیات مخکینی سره، هغه دا چې کچیر تاسو ایمان په دې رسول باندې راوړلو نو هغه درې فایدې به درکړي تاسو ته چې هغه کوم مخکې ذکر شو. د دې لپاره چې پوه شي هغه کتابیان چې ایمان یې نه دی راوړی، چې دوی قادر نه دي په هیڅ فضل د الله تعالی، یعنې دغه تیر شوي فایدې د دوی لپاره نه دي حاصل شوي. دویمه معنی دا ده چې دا رسول الله وایي که بغیر د اهل کتابو کې ما رالیږلی و دپاره د دې چې پوه شي دا کتابیان چې دا نبي او امت د ده وس لري په فضل د الله تعالی باندې چې رسالت او فضیلت دی. دریمه معنی دا ده چې موږ تاسو له دعوت درکړو چې په دې آخري رسول باندې ایمان راوړي دپاره دې چې خبر شي کتابیان راهبان
چودی وس او طاقت اومندلو و جهاد فی سبیل الله کول باندې ادا توفیق د الله تعالی په لاس کې ورکوی چاته چې الله تعالی غواړي لالله یعلم اهل الكتاب د دې لپاره چې پوه نشي کتاب والا الله يقدرون على شيء من فضل الله چودی قدرت نمومی په هیڅ باندې د فضل الله تعالی نام وان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء او يقينا فضل خو پلاس د الله تعالی کې دی ور کوي اچاله چو واړي والله ذو الفضل العظيم او الله تعالی خاوند فضل لوی دی سوره الحديد د الله رب العالمين په فضل او انصر ختم شو دا چې د بل سوره د شروع کولو لپاره ساس درانه شو پر د حاضرې ګم په الله مسپار او السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته استا سلام مومنا دا سپین قران استا سلام مومنا دا دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی استا ساتن خپل لازم جلال رب العزت کوي ستا ساتن خپل لازم جلال رب العزت کوي مرهم نظرانه کړي سرونه دي مرهم نظرانه کړي سرونه دي دغه مو اقرار دي دغه مو لوزن دي دغه مو اقرار دي دغه مو لوزن دي سپین قران استا سلام مومنا دا سپین قران استا سلام مومنا دا دغه مو اقرار دي دغه مو لوزن دي دغه مو اقرار دی دغه مو لوزن دی دغه مو لوزن دی.